السلام علیکم ګران دوستانو، امید یم چې ټول به روغ جوړ یاستئ. ملګرو، په نن ویډیو کې به زه تاسو ته یو د خوشحالۍ خبر به درکړم چې هغه کمال خان ډیم چې کوم ده، هغه کې یوه لوبه افغانستان یا دریمه لوبه برابره کړې ده. دریمه ده که څلورمه لوبه دوی برابره کړې ده، او زیاتره ملګرو خو هلته په کمنټ کې ورته ډېرې خبرې هم کړې ولې. چې بعد یو ملګري لیکلي چې بس د کمال خان ډیم نه تاسو پرتوګه او کمیس ویست نورې پرېږدی، یا بل بیا بل بعضې ملګرو ورته لیکلي ول چې دې نه ملنګه غوا جوړه کړې ده. نو دا کمنټ وو تم زما ډېره خندا راغلله، یعنی بعضې ملګرو وایي چې دې نه ملنګه غوا جوړه کړې ده، خو نور صحیح صحیح ټیمونه سره یعنی لوبې برابرې کړي افغانستان ته، که 500 ورځې شل ورځې او همدغسې ټیسټ لوبې. خو زه خیر دغه خبر خو علیحده ده، خو زه به تاسو ته یو ښه خبر درکړم چې دغه پنجشنبې په ورځ چې کومه لوبه په کندهار ولایت کې ترسره کېږي، زه به تاسو ته ووایم چې دغه لوبې چې کوم ده، موږ او تاسو کولی شو چې د دغې لوبو لایو سټریمنګ وکتلی شو. حالانکه افغانستان کرکټ بورډ خو دغسې کوشش روان کړی ده چې دغه ملي تلویزیون خو لایو نه نشر کړي، خو یو نیم هغه د افغانستان ژوندون تلویزیون یا وطن ټي وي دغه بعضې داخلي چینلونه چې کوم دي، کېدی شي په دغه کې هم لایو نشر شي. خو د افغانستان کرکټ بورډ له پاڼې نه تاسو کولی شئ دغه لوبه لایو سټریمنګ وکتلی شئ. شپږ کیمرې به لګېدلې، یو به دې شاته لګېدلې، یو به یو سایډ، یو بل سایډ، یو دېخوا، یو خوا ته، یعنی شپږ کمرو له لارې نه موږ او تاسو د دغه لایو سټریمنګ کتلی شو. دغه یو وړکی غوندې د خوشحالۍ خبره، او شل ورځه لوبه د ښه لوبه ترسره کېږي، ځکه بعضې ښه ښه لوبغاړي په دغه کې لکه نجیب زدران، رحمان الله ګورباز، حامد حسن، همدغسې وفادار مامند، عثمان غنی، دغسې لوبغاړي په دغه لوبه کې که خیری پنجشنبې په ورځ غرمې ټایم کې یوه یا یوه نیمه بجه دغه لوبه که خیری شروع کېږي. نو همدغسې تازه خبرو لپاره دغه چینل سبسکرایب کول مه هېروئ، او نور ښه وخت ولرئ. الله پامان.